څو نډیر داسې خلک ستا چې هغه د سهار منز په کالم نه کوي نو پر درې درې بجې پر څلور بجې پریوځي نو د سهار منز د کومې خوا پکې کوي نو چې سړی پر څلور بجې سهار پریوځي پر څلور نیم بجې د سهار مطلب پیشلمۍ ختمیږي سهار ټیم شو کښتل منز کولی شي صحیح شو ټول شپه په ډانسو په رقصو په ډولو په ساتور باندې تیر شي ټول شپه په کرمبوډو په پتاشو باندې تیر شي په پتور باندې تیر شي د سهار لمونځ ځینې پاتې شي بیا وایي ما ته به ملاس اورېدلی دي که د چا سه لمونځ قضا شو چې راپورته شي بیا یې وکړه اوس ظالم هغه محمد رسول الله مبارک و چې د جهاد سره روان و د سفره را روان و د اختیار کار یې نه و ستا خو اختیاري خو ستا خوره شپه د هغه غم دی ته چې ماخستن پرېوځې په دا نیت پرېوځې زه سهار لمانځله ولکه یې راپورته شم یا ولاړ شم عام طور لمشتی څخه د سهار منځ ډیر قضا کیږي عام طور تقریبا کزنان دي کناری نه دي هر څوک چې دي ماپشین منځونه نه قضا کیږي ماشام او مازیګر او ماخستن دومره نه قضا کیږي د سهار منځ اکثره قضایي تاسو اندازه ولګوي سهار منځ کې ولې لس پنځه لس شل کسان ولاړ دي په دا نورو جماعتو کې خلک ډیری خبره دا چې دا یو قضایي هغه ده چې زه دا اراده وکم چې زه به سهار منځله نه راپورته کیږم د الله رسول فرمای دا منافق دی د الله رسول فرمای دا سړی چې دی دا په جهنم کې د قارون او د هامان او د شداد او د فرعون سره ورسره وي صحیح سلو یو ورځ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام له خیبر را روان غزوه خیبر د یهود سره چې کومه معامله او مسله او جنگ او جهاد راغلی وو وس پر لاری باندې پیغمبر علی السلام مبارک دی صحابه کرام را روان دی ورځم ډیر ستړی تیر سوی دا او شپم ډیر په سفر تیر سوی دا تقریبا د تهجد ټیم دی نو یې پیغمبر علی صلوات و سلام مبارک پڑھا وکي قافله چوک کړل مطلب ملګری سره یو خو بل خاطه سلو ستړی وستو مانو پیغمبر علی صلوات و سلام حضرت بلال ته ویل ول بلال ته بداس وکي تکشین مور وسات کای سر ولګو استډیو ډیر نو چې کله سهار سو نو بیا اذان وکه ژغ را باندې وکه کېدلې سیمور بده خیر حضرت بلال را ولاړ سلو مطلب و درې دی وای فصلى بلال ما قدر له ونام رسول الله صلى الله عليه واصحابه نو حضرت بلال پر تهجد و درې دی چې و درې دی خپل منځه کوي کوي سونه په واسه پر واغې وکي پس لا هغه سلام یو ګرځوي کښې نه سي داسې مطلب یا وشتا یا بل څه ته مطلب تکیا ولا غولا مخامخ د قبله و طرف ته وزګوري چې کله مطلب پیشلمۍ ختم سي سهار سي په داغه ټیم کې حضرت بلال هم خوب ورغلې دي بده د ځکه ستړي دي ستومانه دي د دې جهاد را روان دي نو بس صحابه کرام بيدس چې بده دي نو اوس چې لمر را وختي اول وار پیغمبر علی السلام راپورته شو چراپور ته سلو اریان پیغمبر صاحب بلال د دې څوک له بلال بلال ورته ویلې ول یا رسول الله چې کوم چا ستاسترګي تر پټ کړې ولې اغه زما د هم را پټ کړې چې کوم چا ته بيد کړې وې اغه زه هم بيد کړې ول نو پیغمبر صاحب مبارک چراپور ففزع رسول الله صلی الله علیه وسلم غبروس تا چی شو لمنځ قضا سلو انو بیا پیغمبر سن څور توا بلال سوای فقال اي بلال از بلال ته پیغمبر اي بلال داد تسوکو فقال بلال اخذ بنفس الذي اخذ بنفسك يا رسول الله چې کوم چا ته به د کړی وي هغه زم به د کړی ول او پیغمبر سن راپورس الله الله جر دا وادي دا شلا دا میدان دا ځای پرېږدي دلته دا مطلب د شیطان ځای و بولا هغه بل حدیث کې راځي شیطان پر دې ځای باندې مسلط دی نو خیر بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک دی زې مطلب کوچ وکي لاړ یو ځای بیا الت مطلب بیا کاپیلا چې دا چوک کړل بیا د سونو د سونو وکړلو بیا ز بلال تو جره لا اقامت وکا په دغه وار باندې اذان و نه کوي ک اذان په قزای منځ کې ونه سي پروا نه لري اقامت وصولو مطلب د څاش ټیم را واخله د څاش په ټیم باندې پیغمبر سم جمعات ورکي اول سنت ورکاته وصولو بیا د ورکاته پرز جمعات وصو قزایل منځو په جمعات باندې کېدلی شي قرات یې په زور ووایي صحیح شو دا یو شپه سو بل ورځ بیا پیغمبر سن د مکې سره مدینې ته روانولو د مکې سره مدینې ته روانولو دا د مسلم شریف حدیث دا کوم چې ماته ته وس مطلب تلاوت کیه ما تاسو ته مطلب ذکر کړي نو یو ورځ پیغمبر علی صلوات و سلام چې دی اغه لمکې سره
فرمائی چی قال عرس رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة بطريق مكة دمكي بلاركي في غمر سمو بارك روانو بعد آغرا كم شفا و بعد آغرا كم مطلب دل منزر تيم سواز بلال تيو البلال بيا پر مجبان جرح وكا بلال داغرا كم مطلب يال منز کري چه تاجد کري چه ذكر کري بعد آغرا كم سنگ وواي سنگ چه وواي چه بدسووي چه بدسووي دي في غمبر علیه السلام مبارك راپور تسو بيا پر بلال جرح وكا بلال داد سنگ مسلا وسو بلال وليا رسول الله چه کم چاته بده کړی و هغه چا زه هم بده کړی ولما اوس بیا پیغمبر علی صلوات و سلام مبارک د دې ځای سوالار سلو بیا روان سلو بیا و فرمایل په دې شاله کې شیطان او د شیطان مطلب هغه مسلط تو یند د هغه علاقه و بوله د هغه مرکز و بوله پیغمبر علی صلوات و سلام اوس حضرت ابو بکر صدیق ته وای دا رقم مطلب بلال چې هغه منځ و کوي بل منځ با دا رقم کښې نستی شیطان را لی شیطان را لی پر حضرت بلال دا رقم لاس تیروي تیروي لکه هغه یو مور چې بچی قراری په هغه کې پرېوځي بلال هم دا رقم سو دا دې پر دا کې حضرت بلال اشکاره سو چې اشکاره سو ول بلال څنګه کیسه ده ول یا رسول الله دا رقم ناست ولم بس دا رقم بېده سوی وم دا دکه لکه څوک چې څوک مطلب قراری زم دا حضرت ابو بکر صدیق ویلی یا رسول الله زما ایمان دی ستا پر نبوت پر رسالت باندې زما ایمان دی حالانکه حضرت بلال خبر پیغمبر سم مبارک تر اوسه اورېدلې نه وه خو وحی الله رب العزت ورته وکړلې بیا پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک ته دې ځای سه ولاړی بیا مطلب سنت یې وکړلو اذان وسلو دلته اذان وکړي په دې شپه باندې په دغه ورځ باندې بیا مطلب سنت وسلو بیا قضایي لمونځ چې د جومات وسلو بیا پیغمبر سم مبارک سلام وګرځوي بیا وفرمایلې داس ملګری ګبراولو پریشان و چې دا څنګه پیښه شوله د الله رسول فرمایل چې کله تاسو مطلب غافل سی یا تاسو لمونځ هیر سی یا تاسو بده سوی چې کله هم لمونځ در په یاد سو فورا نه راوګرځو په دې کې پریشانی خبر انده د الله رب العزت په قدرت کې و دا زموږ روح د الله په قدرت کې و که الله غوښتي وای موږ راوي شوول نو چونکی الله نه غوښت موږ نو راوي شو اوس په دې کې خبره دا ده چې پیغمبر علیه السلام مبارک په څنګه لمونځ قضا کوي دا معلومه خبره ده هغه وجه دا ده چې الله رب العزت د پیغمبر علیه السلام و امت ته لاره ورښایي که یو وخت ستیسه لمونځ قضا سو او ته بده وې ته نا خبره وې نو که راپورته سولې څه به کوې هېڅ پروا نه لرې ورسه اودس وکړه راسه قضایي لمونځ راوګرځوه د ماپښین انتظار مه کوه څونه ډېر داسې خلک شته چې هغه د سهار لمونځ په کال هم نه کوي نو پر درې درې بجې پر څلور بجې پرېوځي نو د سهار لمونځ د کومې خوا پکې کوي نو چې یو سړی پر څلور بجې سهار پرېوځي پر څلور نیم بجې د سهار مطلب پیشلمۍ ختمېږي سهار ټیم شو کېږته لمونځ کولی شي بیا ډېر خلک داسې دي هغه د نشې ګولۍ خوري هغوی زه دا ټیم نشه یم نو زه نسم راپورته کېدی ولې خورې ګولۍ ولې خورې یعنې ستا په فکر باندې ستا فکر دا ستا دماغ د الله تر دین ډېر لوړ دی صحیح سو ټول شپه په ډانسو په رقصو په ډولو په ساتور باندې تیر سي ټول شپه په کرمبوډو په پتاشو باندې تیر سي په پتور باندې تیر سي د سهار لمونځ یې نه پاتې شي بیا وایي ما ته ملا اورېدلی دي که د چا سه لمونځ قضا سو چې راپورته شي بیا یې وکړه اوس ظالم هغه محمد رسول الله مبارک و چې د جهاد سره روان و د سفره را روان و د اختیار کار یې نه و ستا خو اختیاري خو ستا خوره شپه د هغه غم دی ته چې ماخستن پرېوځې په دا نیت پرېوځې زه سهار لمانځله ولکه یې راپورته سم یم لاړ سم دلته کور والا ته ویل چې ما ته نشې ګولۍ خوړي په ما به کار نه لري که زما خوب لاړی بیا ما لره خوب نه راځي نه نه په دې خبرو به ځان نه سره خلاصو که د یو سړي څه کله لمونځ قضا سو د ده فکر د کولو ولو لمر راختلی دی هېڅ مشکل نشته یو سړی په سفر باندې روان و خوب ورغلی و هېڅ پروا نشته یو سړی په کار اخته و لمونځ یې هېر و هېڅ پروا نشته لیکن که زما ستا هر شپه دغه ترتیب شپه په ګناه را باندې تیر سي د سهار لمونځ په نشه کې را باندې تیر سي او بیا موږ وایو چې یاره نو زه څه وکړم زه مجبوره یم پروا نه لري زه قضایي راګرځوم ښه قضایي هم نه راګرځي که څنګه خبره ده ته قضایي لمونځ هم نه راګرځي ښه یعنی مطلب دا دی چې ستا پر الله باندې حق دی نعوذ بالله یا دا الله پر موږ حق دی نو په دې وجه باندې چې کله د چا سره د سهار لمونځ قضا سلو نو ان شاء الله راځي چې خو داسې خلک چې هغه ویاره ز په وسه مینه کیږي خو بیا خډیر بدبختی ده یو عام تور شخه لګ دي دیندار خلک دي ما خصنا وخت پرې وتلې دي له سفر را لې نا جوړو بیمارو د شپې ګولې خوړلې پرې وتلې دي هغه پروا نه لري
خو اراده بدايه چې زبل منز کوم هیڅوک به اراده نه پریوزي خو بس الله رب العزت موږ داسې جوړ کی چې څنګه الله او رسول غواړي الله دې هغه سینه جوړي چې د الله او د رسول په نافرمانی کې شمارل کیږي الله دې ویل او رضا قبول منظور وګرځي الله دې خپل احکامات جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم طریقې را نصیب کړي الله دې پر دې تور مستمر کړي چې موږ مرو دا ویلا اله الا الله محمد رسول